جو بایدن په دې اونۍ کې په منځني لویدیز ایالت ویسکانسن کې په ټکنالوژۍ پانګونې په اړه کمپاین وکړ، چیرې چې مایکروسافټ د نوي ډیټا مرکز باندې 3.3 بلین ډالره پانګونه کوي، چې په اړه یې بایدن وایي د خصوصي سیکټر خوشبینی یو مثال دی. تر دې دمه مونږه په ټول هیواد کې د خصوصي سیکټر سرمایه کاری کې 8.6 ارب ډالر راوړي، چې نږدې 1 ټریلیون یا کرب ډالر دی په دومره لنډ وخت کې تاریخي مقدار. او دا هم حقیقت دی چې په سلګونو زره نوکریانې پیدا کړي دي. که د دې سره سره د سیمی کنډکټر نوې کارخانې جوړول وي، او که د الیکټریک موټرو او بیټرۍ کارخانې او داسې نور، دا هر څه په دې امریکا کې روان دي. د مایکروسافټ نوې ډیټا سینټر سایټ هم هغلته دی، چیرې چې شپږ کال وړاندې ډونالډ ټرمپ د الیکټرانکس پیداوار کوونکي فاکسکن لخوا د 10 بلین ډالرو پانګونې اعلان کړی و. د دې کمپلیکس جوړېده د دې دپاره و چې ویسکانسن ته به 14,000 نوي نوکریانې پیدا کړي، خو دغلته لا نه دی جوړ شوی. بایدن دا د ټرمپ بله ماته شوې جمله بلي. په حقیقت کې هغه دلته ستاسو د سینیټر رون جانسن سره راغلی و. هغه د سرو زرو بیلچه نیولې وه او ویل یې چې دا به د نړۍ اتمه عجوبه وي. لکه ټوکې کولی وګورئ څه شوي دي، هر څه یې ناکامه شوي دي. ټرمپ ګرانۍ ته په اشاره وویل د امریکا اقتصاد بایدن خراب کړی. اقتصاد ښه نه دی، مونږ دا ګرانی وینو، دوی به د دې توان ونه لري چې د سود شر کم کړي، خو که داسې وکړي نو دا به سیاسي وي او ډیر بد به وي. ټرمپ د بایدن د انفراستراکچر لګښتونو خلاف کمپاین کوي، په شمول د پاک انرژي او د ټکنالوژۍ. او د عهدې په اخیستو سره به زه د جو بایدن د سوشلیسټ بیلونو په څیر لکه د ګرانۍ کمولو قانون او نور ټولو نوي لګښتونو باندې په سمدستي ډول بندیز ولګوم. مونږ به دا ټولې پیسې خوندي کړو. بایدن وایي چې د انفراستراکچر باندې لګښتونه د امریکا د اقتصاد سره مرسته کوي. د دې نه علاوه سړکونه او لوی لارې او نور ډېر څه به د امریکا د خپل مصنوعاتو نه جوړ شي چې د امریکایي کارګرانو لخوا به جوړ شي، او د ښه معاش والا نوکریانې به د دې سره پیدا شي. ټرمپ وایي د هغه د کارونو په پلان کې د تیلو د راویستو په اړه محدودیتونه به لرې کول، او د امریکایانو کارونه به د غیر قانوني مهاجرینو کارکوونکو نه محفوظه کول وي. د نوکرو او کارونو لپاره زما پلان څه دی؟ نو زما پلان دا دی چې ډریل بیبي ډریل به اجازه لري چې ورسره د انرژي قیمتونه کم شي، پله پله به بندوم او د ټولو مجرمینو نه به ځان خلاصول وي کوم له چې اجازه ورکړی شوی چې زموږ هیواد ته داخل شي. د اپریل د هارورد کیپس هریس ټول پوښتنه ښایي چې ګرانی د امریکا د رای ورکوونکو لپاره تر ټولو مهمه مسله ده. په هرو دریو کې یوازې یو یې وایي چې اقتصاد په سمه لار روان دی. د سکاټ سترنز لپاره نصر الله خان، وایس آف امریکا، ډیوا، واشنگټن.